مور ما ته پیسې راکه چې زلوړو کوم بس ټیک ټاک ډ کوم ډیر وخت کیږي نه مې ډکړي پرون راستې کیږي نیٹ میں ختم شوی دی ما ته پیسې راکه دے پیرے پا ٹک ٹاک کی بلا کارنامہ کوما دا ٹرین دا پاس خی جمع ٹک ٹاک زان نڈا کوم سم مشہور بشما زان لغار چی میرات مڑیا یو خستا ٹک ٹاک نا نخلاسی گو عرب تا برا تا وے پیسی را کئی لیٹ پی کچ کوما ٹک ٹاک تا ایرا مور ایتا چپ شا یار آزمون یو ملین لائک برابر شیو دی ہو 3 لاکھ فالورز نو خلکو ته ویم ستاسو ډیر مننه چې تاسو زمون یو ملین لائک پورا کړل تمام تمړه پیسې راکا مورې ما ته زر پیسې راکا چې پیکه چکم جیو نیوز چینل به اوس راواړو ما ډیر وخت مې خبرونه نه دی اورېدلی ودرېږه جیو نیوز کې څه نوي خبرونه راغلي دي او کنه السلام علیکم دوستو ہم آپ سے ایک نیا اپڈیٹ شیئر کرنے جا رہے کہ پاکستان میں ٹک ٹاک بین ہوا چل شوے دے زخطبو برباد شمچدا ٹک ٹاک بن شوے دے سنگے زیبا گلی اول غریب تبا و وسط تبا زیبا گل تبا دا وز بدر تلائی کولا دا کم طرف نرازی تچب شمڑا مون کمالات کی ہوا تپا کمالات کی خچب شا چب شا یو شیر در تاوی ماستا با دیر خوخ شی وای وای ایرشاد چی کلا پب جی بنده شوی و تا ما پسی خاندل کنوز بزه در پسی خاندم زما خیر دیو میلین پال ورسو او دستا سوم رزیات و تا با پکیویل غریب تا با دی وز خود تا با دی خو تا کلا چی پب جی بنده شوی تا سنگا ما تا شیرو نویلی زموز در تا شیر بیما زما ٹک ٹاک جانانا خیر بمی نشیستا دلائی کوازنا تن تت تن تت تن تن تت تن وان لغر کی میرات بڑیا تاسو زمون نوری ویڈیو گانی کتل غالی نو یوٹیوب تلال شیا و دلتا سارچ کے زندہ ٹی وی چکل اوم زندہ ٹی وی راشی نو زندہ ٹی وی کی بتاسو لگ دا سلان دی راشی او دلتا بتاسو تک کارشی زندہ ٹی وی نو دې تلار شي او دا سبسکرایب کړي او موجود بیل آیکن دباو کړي تاسو د کتو ډیر مننه السلام علیکم ګرانو ملګرو تاسو زموږ د کارټون نورې ویډیو غانې کتل غواړئ نو یوټیوب تلار شي او ځوان ټی وی سرچ کړي کله تاسو ځوان ټی وی سرچ کړئ نو ځوان ټی وی تاسو ته راشي د کوم چې 30 ویډیو دي هغه به اوپن کړي او هغه به سبسکرایب کړي او موجود بیل آیکن به ضرور دباو کړي یاد ساتے زمون ډیر ویډیو غانی په ځوان ټی وی راځي نو ځوان ټی وی بیا سبسکرایب کړئ د کارټونانو د فاره